السلام علیکم. ټول نغټه زیماری چې په یو مسلمان باندې لازم وي او بل والدین احسانه د خپل مور او پلار سره ښه سلوک دی. مور او پلار دواړه جمع دي، ښه خبره ده. یا یو د دې دواړو نه جمع دي، لا ښه خبره ده. خو د هیچا دپاره دا جایز نه دي چې دی ورته په ناشایسته الفاظو سره بلنه وکړي، لکه د غصې په الفاظو ورته بلنه وکړي. د دې باره کې وایي چې مور پلار ته اوف قدرې هم جایز نه دي. ستا د ښو اخلاقو د ښه رویې حقدار صرف او صرف ستا مور او پلار دي. مور او پلار په دنیا کې یو داسې نعمت دی چې هغه په دنیا کې صرف یو وار ملاویږي، او یو ځل چې یو نعمت د چا د لاس ووځي نو بیا به ټول عمر لاسونه مروړي، خو هغه نعمت ورته بیا په لاس نه راځي. په دې نعمت باره کې د نبی علیه الصلات والسلام یو درې حدیث دي، انشاءالله چې ستاسو به ډېر تبې ته پرېوځي. خو د هغې نه مخکې زما یو درخواست دی چې کومو کسانو سره زما چینل سبسکرایب نه، مهرباني وکړئ دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او د راتلونکي ویډیو کتو دپاره د ګنټې دا نشان هم ووهئ. لومړنی حدیث، نبی علیه الصلات والسلام تشریف فرما دی، یو کس رالولو او تپوس یې وکړو، یا رسول الله، زما د ښو اخلاقو او ښه رویې څوک د ټول نه زیات حقدار دی؟ نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل ستا مور. هغې نه پس اصحابي بیا تپوس وکړو، بیا څوک حقدار دی؟ بیا ورته نبی علیه الصلات والسلام وفرمایل ستا مور. د هغې نه پس بیا دې اصحابي تپوس وکړو چې بل د هغې نه پس څوک حقدار دی؟ نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل ستا مور. د دې نه پس په څلورم ځل دې اصحابي بیا تپوس وکړو چې زما د حسن اخلاق او د ښه رویې ټول نه څوک زیات حقدار دی؟ نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل چې ستا پلار. په دې ټول کائنات کې ستا د ښه رویې، د ښو اخلاقو او د ښه خبرو یا د ښې اوګست طرف ته د اوښتلو راوښتلو حقدار صرف او صرف د ټول نه زیات ستا مور او پلار دي. دوستان، رشته داریان یا ستا پارټنران، ټولو حق ادا کوه. لیکن د مور پلار چې کوم حق دی هغه بل چاته مه ورکوه. دویم حدیث، د نبی علیه الصلات والسلام ارشاد مفهوم دی چې د ټول نه افضل عمل هغه دی چې په خپل وخت کې مونځ ادا شي، یعنی فرض عبادت د ټول نه افضل عمل دی. د دې نه پس افضل عمل چې دی نو د مور او پلار خدمت کول دي، د مور او پلار سره ښه سلوک کول دي. د مور او پلار سره د ښه سلوک او ښه رویې نه پس دریم افضل عمل د الله تعالی د دین تبلیغ دی. د نبی علیه الصلات والسلام درېمې خبرې زورونه دا راوړله چې د مور او پلار خدمت کوي. د مور او پلار خدمت څه څیز دی؟ د دې باره کې دته یو ورکوټې غونډه کې واقعه ویمه. یو کس خپله مور په اوږه باندې د حج دپاره بوتلله او د حج ټول ارکان یې په ښه پسی طریقه باندې وکړله. بیا د نبی علیه الصلات والسلام نه پوښتنه وکړله چې یا رسول الله، د ګرمۍ دې تو ته وګوره، انسان ویلې کېږي دونه زیاته ګرمي ده، آیا ما د دې په دې ګرمۍ کې د مور پلار حق ادا کړو؟ نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل ولو که کلامت الظهر، زاهد چې کوم نوک کټکی تا هغې نوک قدرې برابر هم د مور حق نه دی ادا کړی. یو کس د نبی علیه الصلات والسلام په خدمت کې حاضر شو او وی فرمایل یا رسول الله، زه تاسو سره مشوره کوم، د الله په لار کې جهاد دپاره زما څونه افضل عمل دی دا جهاد؟ لیکن نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل چې ستا مور او پلار جمدی دي، مور او پلار کو دي جمدی، د هغې خدمت کوه، د هغې په خدمت باندې به تاته الله پاک د جهاد برابر ثواب درکوي. بل یو کس راللو، نبی علیه الصلات والسلام په خدمت کې حاضر شو او ورته وفرمایل چې زه جهاد دپاره ځم. نبی علیه الصلات والسلام د بل د خولې نه خبر شولو چې د خپل مور او پلار په جړا پرېښودل او دې د جهاد دپاره ځي. نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل واپس شه او زما په هدایت عمل وکړه او لاړ شه، خپل مور او پلار خوشحاله کړه، داسې خوشحاله کړه چې هغې په تندي باندې دا محسوس نه شي چې دا ناراضه شوي تا نه. اوس سوچ وکړو چې مونږ خپل مور او پلار څونه پورې خوشحاله ساتلي دي او څونه پورې مونږ هغې خپل مور او پلار خفګان له نه دي ورکړي. هر یو کس دې په دې ویډیو باندې سوچ وکړي او د مور پلار دې ښه خیال وساتي. دوستانو، دا وړه غونډه کې ویډیو مونږ د خلکو د اصلاح لپاره جوړه کړې ده. مهرباني وکړئ دا خلکو سره شیر کړئ چې زموږ دا پیغام د ډیرو خلکو تر غوږه شي او خلک د مور پلار احترام وپیژني. والسلام.